بسم الله الرحمن الرحیم دادې جی مسجد حنانا کوفې کې مسجد حنانا ډېر مشهور دی دا دا هغه مسجد دی چې کله مولا علی السلام جنازې د دې تیراوله دي سره نو دې مسجد دیوالونو مولا ته سلامي کړی وا دینا علاوه دی کې د شهداو سرونه هم یخی شهداو سرونه کوم یخی یو مقام هم شته دی حضرت الله مسجد دا هم مسجد تنه پینٹر شو داخل شو انشاءاللہ تا نیا نا مسجد دی مسجد حنانا دا دا مقام دی مسجد شہداء سامنے مولا حسین سار یخ مسجد تحیات دوار کا دانو منزل مسجد تحیات مسجد حنانا دیم حسین سلام سار دیلی خیو دا اغا مقام دیس جیسے کہ مولا حسین سار یہ خیو سار مبارک ਨਾ ਸਰੰਗ ਪਗਾਰ ਮੋਰੇ ਗੁੱਤ ਲਲਾਈ
ساکینا بلا خنی سوارا غریب حسین ساڑو ایرو کش پاوائی وزما شریل خورے ٹولش پائی مسد سے ظلم و دخلی کور کے تانور کی خمش پاوا شہزادی ورگے بی بی وعدہ